او زبات خپل شعرونه سو غزل نه دوه دو شعرونه وای مځه ستا انتظار هم کوم کار هم کوم او د ګوتو شمار هم کوم کار هم کوم او تا ته دعا کړم چې ولور دی وخته ځان ته هزار هم کوم کار هم کوم او یو غزل هغه دی چې فنکار ته ډم وایي ګډا هم کوي او دا سړی دا هم کوي دا هم کوي او پکې لا دا دی د هندوانو رسم پکې لا دا دی د هندوانو رسم په اور پسې مکړي ژړا هم کوي مننه یو پکې لا دا دی د هندوانو رسم په اور پسې مکړي ژړا هم کوي او د خپل کلتور په کوئی تور ختلې د ښار رڼا اخلي رڼا هم کوي د خپل کلتور په کوئی تور ختلې او د ښار رڼا اخلي رڼا هم کوي یونس چکړي د جنتونو ذکر اول ستاینه پاکستان هم کوي او په ژوند سړی یو ځل مري زه خو مرم او راځم په ژوند سړی یو ځل مري زه خو مرم او راځم ژوند خوب دی په خوبونو کې دی زما او راځم او تورشه کنه زه صحافیزی تر اولما تورشه کنه زه صحافیزی تر اولما خپل سلی سره لک سات کې نه ما او راځم او غم مکړه که خونخوار دی زه د مینې لیونه يم غم مکړه که خونخوار دی زه د مینې لیونه يم وېشتې د الفت پتار تړم او راځم او په ما باندې په لوسی را زرغونی شوی نسا یو چاره ته ویلی دا دې زما او راځم ډېر مننه.